سپینې ماڼۍ پرون ناوخته د القاعده شبکې پر مشر ایمن الزواهری د برید پلانولو د محل تصویر خپور کړ او هغه یې تاریخي وباله. د دغه هوایی برید له اعلان یوه ورځ وروسته د رئیس الوزرا دویم مرستیال وایي چې دغه برید د افغانستان د ملي واکمنۍ او د دوحې د هوکړې لیک پر خلاف دی. زموږ لخوا اسلامي امارت په کلکه غندي دا شی، دا زموږ د ملي حاکمیت او د بین المللي اصولو او د دوحې موافقتنامې خلاف عمل دی. د اسلامي امارت کوم شی د ویلي دی، د اسلامي امارت کوم پالیسي ده، موږ بار بار خلکو ته ویلي دي زموږ خاورې د ګاونډیانو نورو پر خلاف نه استعمالیږي. دا د اسلامي امارت پالیسي ده، موږ په خپل پالیسي کلک ولاړ یو. د هیواد یو سیاستوال وایي چې د کابل په زړه کې به د القاعدې د مشر وژل کېدل له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې پر اړیکو منفي اغېز وکړي. امروزی چند چیز میشه به رسمیت نشناختن امارت اسلامی آل دیگه 1000% یقینی شد که کس به رسمیت نشناسیش. پولی را که آل امریکا یک مقدار نرمش نشان داده بود که پول افغانستانه بته برای افغانستان، پس او به صورت قطع داده نمیشه. د دوحې د هوکړې لیک یو بند دا دی چې په افغانستان کې به د القاعدې په څیر ډلو ته پناه نه ورکول کیږي. له همدې امله واشنګټن هم کابل د دوحې د هوکړې لیک په نقص تورنوي. له دغه برید وروسته کابل له واشنګټن یو بل له دغه هوکړې لیک نه په سرغړونه تورن کړي دي. بعد از دې ادعای کې مقامات طالبان، وزیر خارجه طالبان در مجالس بندلی نموده یا می نماید، همیشان از اعتبار ساقط خواست شد. امریکا پلوی که هسته که ایچ افغانستان که دی القاعده دی حضور او دی دوهی درون دی نقص او افغانستان باندی دی خپل اساسی پشارنو او سلیکایی غختنو لپاره هغه سو چی دی جگلی او سیاست پر دگر که لحسانی حکومت سخنی دی تلاسه کردی دی دغسی استخبارتی پرگنده او پلوی که اساسی پشارنو للاری غایر تلاسه کردی. د رواني اونۍ د اکشن دی پر ورځ د امریکایي بی پیلوټ الوتکه د کابل په شیرپور سیمه کې پر یوه کور برید وکړ. د امریکایي چارواکو په وینا په دغه برید کې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری په نښه شوی او وژل شوی دی. که څه هم کابل په افغانستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې برید غندلی دی، خو په دې تړاو نور جزئیات نه دي ورکړي.